غزل نه مخشه یو دو درې شعرونه دي امید صاحب. څومره ښه خلک ښکارېږي څه خرابې کیسې وکړي، څومره ښه خلک ښکارېږي څه خرابې کیسې وکړي، له ادابو نه بهر شي بې ادابه کیسې وکړي. او ته به وایې چې یوه یوه مې په زړه باندې لیکلی، ته به وایې چې یوه یوه مې په زړه باندې لیکلی، دا ځینې خلک و چې له کتابه کیسې وکړي. سر ټیټ کړم ورته خاندم وایم نورې راته وکړه، سر ټیټ کړم ورته خاندم وایم نورې راته وکړه، یو کس که راته کور کې بی حسابه کیسې وکړي. او یو اوس غزل دی، یو نوی غزل ده. دلته بلا بلا خبرې او کیسې پرتې دي، دلته بلا بلا خبرې او کیسې پرتې دي، خو خلک چپ دي حق ویلو کې خطرې پرتې دي. دلته بلا بلا خبرې او کیسې پرتې دي، خو خلک چپ دي حق ویلو کې خطرې پرتې دي. او چا چې د مرګ له یرې حق وینا به نه کوله، مستانه صاحب، چا چې د مرګ له یرې حق وینا به نه کوله، له داسې خلکو نه خو ډکې هدیرې پرتې دي. او بل شعر ده چې نه دې چل ول نه دې دولت شي خلاصوی له مرګه، نه دې چل ول نه دې دولت شي خلاصوی له مرګه، مشت نمرود او د فرعون لاش نشانه پرتې دي. او بل شعر ده چې مرګ که د حق په وینا وي بیا مې په دغه پوه کا، مرګ که د حق په وینا وي بیا مې په دغه پوه کا، ښځې خو کور کې وي بیا ولې هغه مړې پرتې دي. او بل شعر ده چې زه خو حیران یمه د قوم نوجوانانو ته ډېر، زه خو حیران یمه د قوم نوجوانانو ته ډېر، ولې مو دومره ستړې ستړې حوصلې پرتې دي. بل شعر ده چې لا خو به زه یم لا به ته لا به څوک بل راپاسي، لا خو به زه یم لا به ته لا به څوک بل راپاسي، زمونږ کونډې رنډې څومره بیا سرې پرتې دي. او بل شعر ده چې ډېر ماشومان ډېرې ماشومې مې کتلې داسې، شوخ صاحب، ډېر ماشومان ډېرې ماشومې مې کتلې داسې، په دې یخنۍ کې دي سر تورې ابلې پښې پرتې دي. او آواز د حق مې لګولی ده ملګري غواړم، آواز حق مې لګولی ده ملګري غواړم، ګورم چې چا کې د خدمت څومره جذبې پرتې دي. او یک یو وطن ده یک یو کلی ده، خو فرق ته ګوره هلته ښه امن ده او دلته جنازې پرتې دي. او که څوک یې نه اوري د زړه غوږو علاج دې وکړي، که څوک یې نه اوري د زړه غوږو علاج دې وکړي، خمار غزلو کې خمار غزل غیرتمندو ته وږمې پرتې دي.